تماما شپه ورته بهر ولاړی ستا د باران سره او دومره مینه تماما شپه ورته بهر ولاړی ستا د باران سره او دومره مینه په ورځ کې سل ځله عینکې ګورې الله د ځان سره او دومره مینه په ورځ کې سل ځله عینکې ګورې الله د ځان سره او دومره مینه ډک جام دې واړه او ډک بوتل دې مات که د خپل ایمان سره او دومره مینه ډک جام دې واړه او ډک بوتل دې مات که د خپل ایمان سره او دومره مینه یوه ټالۍ کې دوه ځله ښکل کړې نو د پیزوان سره او دومره مینه د ببر سرو لیونو پښتنو د منیر جان سره او دومره مینه یاره دا ملګریم کینې که نه یاره منیر صاحب په خپل هم دنګ دی زما یقین دی تاسو ته به ښکاره شي ستاسو په درون استقبال کې بلنه ورکوم منیر بنیري صاحب ته چې راشي او خپل خوندور شعرونه موږ سره شریک کړي بس دقه وامه شعر کې چې سټیک شعر کې چې مستی نه وي شوخي نه وي نو څه به وي او زخم کې چې سړیکې نه وي سوي نه وي نو څه به وي او دا خو وچ په وچه دی کافرو کافر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبي نه وي نو څه به وي دا خو وچ په وچه دی کافرو کافر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبي نه وي نو څه به وي او څوک چې د جانان غمونو بند په بند سېزلی وي دا سړی چې تک سور شرابي نه وي نو څه به وي بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې خو دغه پروګرام چې جهان له چا را جوړ کړی دی د هغو مننه چې دومره ښایسته پروګرام یې را جوړ کړو میډیا والا ډېر زیات ملګري راغلي دي مننه او د دې مشرانو مننه به ځکه نه کوم چې دا د دې جهان دی او د دې کشرانو زمونږ غوندې نو شاعرانو په دې باندې حق ته چې دوی زمونږ پروګرامونو له راشي نو د دې مننه د سره نه کوم او جهان ته مبارکي وایم او شعرونه ته یو څه وایم تماما شپه ورته بهر ولاړی ستا د باران سره او دومره مینه تماما شپه ورته بهر ولاړی ستا د باران سره او دومره مینه په ورځ کې سل ځله عینکې ګورې الله د ځان سره او دومره مینه په ورځ کې سل ځله عینکې ګورې الله د ځان سره او دومره مینه ډک جام دې واړه او ډک بوتل دې مات که د خپل ایمان سره او دومره مینه ډک جام دې واړه او ډک بوتل دې مات که د خپل ایمان سره او دومره مینه یوه ټالۍ کې دوه ځله ښکل کړې نو د پیزوان سره او دومره مینه د ببر سرو لیونو پښتنو د منیر جان سره او دومره مینه دلته څوک سترګې تورولی نشي دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی او ما نه که اورې نو سندرې واوره تعویز ماویز دی د ملا کار دی یو ازاد وړوکی غوندې نظم درته وایم چې زما د خاله نه خبره یاره زما د خاله د خدای مه خبره وه زما د خاله نه خبره ښیې ولې چې زما په خال باندې جړا په کار ده او ستا ښکلو سترګو له جړا نه ده زما د خاله نه خبره یاره زما د خاله د خدای مه خبره وه زما د خاله نه خبره ښیې ولې چې ما ته خو معلوم یې که نه چې ته زما نه په زړه ډېر نری یې هسې نه زړه دې د خفګانه وچ وي او زه محرومه شم د هغې سلام ته چې اکثره د چا په خوله رالیږې ټول ګمانونه د بې ځایه هیڅ نه یریږې له خدایه په زړه کافر جانان ته وایه چې ته خفه یې زه به سم خوشحاله شم زه څو دغه درته کومه چې ترنم لږ غوندې کم او یخې خوا وخلی یمه یا غاړه رایا اور بلوه زړه مې ورانېږي یخی خوا وخلی یما یا غاړه رایا اور بلوا زړه مې ورانېږي یا غاړه رایا اور بلوا زړه مې ورانېږي او ملنګ هوښیارو ځان اخلاص که یا غاړه رایا اور بلوا او د سپو غوی مڼه ته به شادو سیل مه کوونه
یا غاړه رایا اور بلوا زړه مې ورانېږي او ته به توده بړستن کې پروت یا غاړه رایا اور بلوا او په ما د جمې او پر خلارې جوړه وینا یا غاړه رایا اور بلوا زړه مې ورانېږي او یخې خوا وخلی یما یا غاړه رایا اور بلوا زړه مې ورانېږي بس پورا صدای جنگ وشو د دل ارمان په فرمایش وایم چې پورا صدای جنگ وشو د تباہی جنگ وشو یو وای ما وګټو بل وای ما وګټو څوک وای انګریز وګټو څوک وای مولا وګټو یو لیونی ناست دی او دغه خبرې اوري ځان سره داسې وایي د دوی مازغه خراب دي جنگ څوک ګټلی نشي په جنگ کې ګټه نشته جنگ سراسر تاوان دی که مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمانو شمارئ دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار کوي که مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمانو شمارئ دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار کوي که چېرې دا ګټه وي د شته خو سر وخوړو یو نوی جنګ شروع کوي چې نوره ګټه وکوي زخر به وکړم زړه به وکم نور څه کوی شم څه به وکم بس ځان به مړ کم ښه به وکم او هندوستانۍ میړه به وکم په پښتنه خاوره دوه ځله کونډه شومه ډېره نور راته نه پرنګ کو ګوګ دی په زړه برګ دی هسې د نزړه تګ را تګ دی د مرګه واسطه مې غوږ غوږ دی او که زه پوهېدی چې ملنګ تګ دی ما به کچکول د خاورو ډک ورکړی ونه په ناز نخرو به یې ساتمه ښه په خوارو به یې ساتمه لکه خارو به یې ساتمه او په چوارو به یې ساتمه که د غنمو قاطع ټول عمر له وینه منظوره